السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم سنو ملګری دی خبر ټک ټاک په ژوند په مزو سره به دا ویډیو ډیر زیات احمد په دې سټیټ کې تصویر خیم چې کم د ډمانو بچی بو پښتون پتن لګی چې دا په خپل کې ډیر زیات ګډ وډی دی به خلک پیار وي ته کنزل کې سره خپل کنزل مزنه کوي قسم په خدای ته زما غره کریکٹر دانه دی غره په خدای یقین وکړه دې سفر مې اپډیټ کړی چې به یاد وساتي صحیح دا ګوردا لکه مطلب د دې خلکو د زار یې درې نه مکنه چې په جمعات د الله په کور کې ستا پزړه کې دومره یې نشته منحوس د بی غیرت بچی د خنزیر بچی چې مطلب ته الله په کور کې د الله په کور کې ته دمه غزه دمه پزان باندې اچ کنه نو دا کم مسلمان چې خرج د الله پاک باندې تر کانو باران نه یار تندر د باندې اسمان نه راغورځي په دې خلکو باندې قسم په خدای په دې سوسایټي مشارک د سره باندې یار یې اندریان بشي یار زمون دین اسلام چرته راړو زمون زمير چرته راړو زمون قران مته سوې زمون دین اسلام مته سوې ما تقبل کلچر مته سخه یار تهذیب تر چرته لاړ یار نا د کورونا د حجرې د بازارونو د روډونو مطلب د هر څه کم شونول لکه ستاسو اخیری اپشن مطلب د جمعات ته لګیته د الله عذاب له دعوت ورکې کنه د الله عذاب له مطلب دعوت ورکول مطلب په جمعات کې راځه په یو عظیم ځای کې مطلب د څه شي کوه یو ډمیرا ولو ډانس پی کوه مطلب د یو بد غین ویډیو کوه مطلب معاشري ته سوسایټي د مطلب د څه خې داخله کو لکه دا کم د افسوس مقام دا وګور په دې ویډیو انتهایی قسم د خود قپو شم یار دا لکه دا زمون انسانيت ته مردا زمون ریاست مردا د سره وندي په دې ملک یار په خوده یقین وکړی ان دریت پاتې شي نه قسم په خوده په مون خلکو چې الله فکر رحم دې په مون چې د نبی اسلام دواګانی دي قسم په خوده زمون په شن خلک چې کم دې وسو پر زمکه نه وتی چې په زمکه کې پراته په ژوندینه بینه باسی لیوی قسم دی په خو په خوانو امت کې بدل سیستم چې مطلب چا به سي مطلب کارا یا ګنا څه کول کنه نو الله په هغه وخت په خلکو باندې سو عذاب را وسته په هغه خلکو باندې نن کو ته الله پاک صبر کې مهلت درکې کنه نو د نبی علی سلام د خو نبی صلی الله علیه وسلم د هغه دواګان دي چې الله پاک کې جړلی مطلب د هغه د برکت تاسو کې تن پر دنیا کې تاسو کې تا نشانی عبرت نه جوړی د خلکو ته نشانی عبرت نه جوړی مطلب درې خدي ساتي نور هغه جان شته په هغه جان کې بسرا کوي په دنیا کې د نشانی عبرت ځکه جوړي د زموږ د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم دغه دعاګانې وي لکه ستاده فر مطلب دومره سو زګونه نشته مطلب درته لکه تلل شي یو خو عظیم ګناه د ډانس ته اجراګان نه ولي کو پزان یا چکو هر څه کې را ولي مطلب یو خو د بیل ګناه ده یو دا غینه پس ته بل غټه ګناه ده چې د الله په کور کې چې پدې کې خلک منځونه کوي عبادتونه کوي د الله عظیم کور دي په هغه کې ته څه کې دمي ګړې اجراګان نه ولي مطلب ستاسو پس پتا کې زړه کې دومره هو په هراس نشته مطلب درته چې هر کله الله ربان چرته عذاب رانه ولي الله زب دعوت ورکوم دا څه کومه در افسوس مقام در یاد لکه د دی خلکو مطلب علاج څه کول لکه مطلب در چې مونږ د دې غډي وډي نه وای نو کنه به خلک وای راو تاسو غول غشان خوري کنه والسلام.